A veces dará tú a eche der halak dasi digana agui veche damga masna chu damga iman mazbutte yo khabara bismillahir rahmanir rahim assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh umid laram ta suba tor ro jode anan zara galem hidayatur rahman bisawla da gana ba tabusuna ko da corona virus barake no raze tabusuna bate shuru ko hidayatur rahman bisay program ke har kale ve ma اور ډیر مننه تاسو موږ له دوه وحرا کو په دوه بیزی ټایم کې نو ډمبه سوال زموږ دا دی چې کرونا وایرس آیا کرونا وایرس شته او کني شته ډیر خلک پښتانه وایي کرونا وایرس نشته دا اسې سازش دی په دې باندې ډمبه تاسو لګا روشنايي واچوي جزاک الله تاسو هم مننه خبره دا چې الله رب العزت تاسو له جزای خیر درکړي چه یو هو دا کرونا متعلق چه کمی افواگانی دی او بل دا دی حقیقت دی نو حقیقت هو ام دا دی سنا سشتا حقیقت سشتا چه دا بیماری حشتا زکا قرآن منگ تا یو اصول خودی دی قرآن منگ تا اصول خودی دی قرآن پاکوی چه فسألو اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون تاسو دا حق خلقو نتا پوسو گے چه آپو حدی او کچر تا تاسو نپوئی گے نو اوس د دې اگر که یو حکم د یو خاص موقع مناسب چې دی نازل شي خو بیا ځینې وخت هغه حکم عام وي یعنی مورد خاص یو حکم عام وي نو دا حکم دا خبره عامه ده اوس که ته ما له راشي ما نه د یو مسلې تپوس وکړي مثال په ته ورته کور جوړی ته وایي چې دا ځمکه راته د پلار نیکه پاتې یم ته ما ته وایي چې په دې کور جوړول جایز دي که ناجایز ورته یم چې جایز دي اوس د نقشې دپاره به ته ما له نه راځي یا به انجینیر له ځي انجینئر بتا ته وای چې بای دا نقشه ده او په دې طریقه کور جوړ کا ها ځکه پکې الله سم مشوره در کورې شم در به کوم خو طریقه ار سبا ده غي نو زه چې دا کم میدان قسم زه بتا ته غویم چون کې ډاکټران وای چې دا شیشتا دا بیماری شتا نو غي په دې میدان پوی دي دغه میدان خلک دي د مونږ نه زیات پویږي په دغه میدان باندې نو مونږ هم وای چې شتا او تر کومې پورې چې بیا دا نورې افواګانې دي نو افوا ورسره هم ښه مضبوطه ده ښه مضبوطه لږه نه ښه ډېره ده افوا هم ورسره ښه ډېره ده چې څومره بیماري ده د هغې نه زیات افوا ده خو البته د بیمارۍ نه هم انکار نه شي کېدی ښه په تېزۍ ده او شته صحیح ها پس صاحب دره ته ووایه چې دا احتیاطي تدابیر موږ له پکار دي او که نه دي پکار تر څو پورې چې د احتیاطي تدابیرو خبره ده احتیاطی تدابیر منگ دا پکار دی کنه نو دو قسمه شیزونه دی مسئله پورا بیانول پکار دا خبر از دا کول پکار دی چه مسئله صحیح یا دول پکاری پورا ویل پکاری دو قسمه دلی دی پا دنیا کی یو اهل توکل والا دی چه صرف توکل والا وی او یو چی دی نو آغا دا اسباب و سر تعلق ساتی اصل خبر داره چې کوم متوکلین یو خالص په الله توکل ساتلی شي مضبوط او اغي مسله مضبوط از ویل پکاري اغي چې دی بغیر د اسباب او صرف د الله طرف ته توجه ساتي خدا په حقیقت کې الله ته نږدې خلګي او دی په ځان باندې دونه باور وسي ک په سبا په موږ باندې بیماری راتل نو موږ صبر هم کولی شو او موږ چې دی نو دغه امتحان کې کامیابی دیم شو نو که دی بغیر د اسباب په دغه الله رب العزت صرف توکل کوي او د اسبابو نه ځان لرې ساتي نو دا یو جماعت دی خو دا الله ته ډېر خاص خلک دي چې نه پکې موږ یو نه ډېر کم خلک پکې دي نو د دغو دپاره خو توکل صحیح دی که ځان د اسبابو نه لرې ساتي بس ټیک ده لکه په صحابو کې ابو ایوب انصاري رضی الله تعالی عنه داسې لوی لوی صحابه یا ابو سعید خدري صاحب یو دویمه خبره زموږ د عامو خلکو دپاره چې موږ او تاسو یا نور د معاشرې کم خلک دي نو خبره داسې ده چې زمونږ د پاره هغه امام شاه ولی الله رحمه الله فرمایي چې ما یو پیرا دا وختل چې ما ته وښودلی شي چې دا توکل سره د اسبابو په کار دی که بغیر د اسبابو نو یو درې شیزونه هغه یاد کړي خو یو پکې دار دی وایي ما ته الله ربالعزت وښودل چې ته توکل سره د اسبابو که توکل سره د اسبابو نو خبرې نه چوړ داری چې بایي احتیاطي تدابیر دنیا د اسبابو ځای دی د عام بنده دپاره لکه تو گورا رسول الله صلی الله علیه و سلم زن عظیم پیغمبر ده آغا چې کله د مکی معظمینه هجرت کو نو درې شپې چې دی غی په غار کې پناه واغستله درې شپې غی په غار کې پناه واسته نو د دنیا د اسباب زې ورنه
ابو بکر سر ته وی چې راځه بس په الله توکل دې زچیزو تاسو به زو ګورو چې سبا کیږي نه اسباب اختیار کړو نو تر خپل حد پورې چې دی تر وسه پورې احتیاطي تدابیرو نه کار غشته په کار وي او دا جایز دی سبا د خبر بکی نشته افس صاحب دا راته وایه چې ډېر ډاکټران داسې وایي که نه چې ټول ډاکټران بلکې وایي چې یو بل سره ملاوېږئ ما مطلب رشمه جوړوي جمعتونو ته مزې جمعې مونځ له مزه جمعې مونځ له ځکه چې ای کې ډېر خلک وي او د جمعې راغونډولو سره هغه نه یو نه بل ته او د بل نه بل ته لګي او لاس مه ملاوخه نو د دې باره کې ستاسو څه خیال ما خو تاسو ته خبره مخکې ذکر کړه که نه چونکې د دغه میدان خلک دغه دي نو په دغه میدان ښه پوهېږي اوس چې خبره کله مونځ ته راشي وغیرہ نو دے کے با بیا خبر دا مولا او دا ممبر سر آدی خلگو سر اٹچ ٹھیک یو خبر دا دا بنیادی چی دا دی من اس دا جمعی او دا راغنڈے دو خبر خو ٹھیک تا تر کم پوری چی اگی تا تدبیر خی چی تر راغنڈے گا ما وغیرہ نو پا کار داری چی من جمع نشو او اگی کی زمان دا پاکستان ویلی علاما مثال پتاور مفتی تقی عثمانی صاحب شیخ الاسلام نے مفتی اعظم ہم نے دکه شان چې دین نور لوی لوی علما کابر بلکې د ټولو مسلکونو ای په دې دغه کړی دی هغه چې ډېر مرا غونډې جمع کم کسان نو موږ ول دا یو منځمه لا ریخ کړه موږ وایو چې کم کسان متواتر هغه جمعات ته راتله او یا مشران دی یا متواتر راتله نو خیر دی هغه د کور منځونه کوي ای ته به د جمع باقاعده ثواب ملاویږي او دا شیخ الاسلام چې د طرف هم دا فتوا ده دا هو الله موږ وایو ٹھیک دویمه خبره دا ورسره مونږ وای چې دا کم چون کې دا بعضی خلک دا یاري د وجه یا د الله رب العزت د عذاب چې ویننو چون کې خبره دا سي دا چې انسان پترتی هغه یاري یاره په دکې شته سن اسنه دکې هغه یاره پیدا شي او دی مخ کې مون نه کوي د مون سره تر روان شنو مونږ د ته دا نه وای چې ته جمعه ته مرز زکه چې دی بیا کور مون نه کوي دنه بیا پرس پاتې کیږي نو بیماری شته نه او پرز مون به ته پاتې شي نو د دې وجه نور لاس میلاول شو یا وغیرہ نو لاس میلاول څه فرض نه دي که د مستحب دي او سلام اچول سنت دي جواب ورکول واجب دي نو که چرته د څه وجه بیماری خوریږي یو انسان ته نقصان رسی نو بیا د لاس میلاول نشي خیر د سلام دی واچول شي بس ټیک ته بل د کشر بنیادی خبره دارا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم باګه د ویری چې د جزام بیماری نه داسو تختې لکه څنګه چې شیر تختې وغیرہ نو کیسه داسې ده که یو انسان ته دا بیماری لګېدلې یا دی چې مشرانو ته لکه ډېر چانسس داري چې به خراب شي نو هغې د کوشش وکړي د جمعې له نه راځي د غونډې ځای له دې نه راځي او چا په ځان باندې شک یا وغیره هغې د خو بیخي دغه طرف ته نه راځي او موږ د دغه احتیاطي تدابیر اختیار کړو ابھی سے دار تو ہے چې ډېر خلک داسې دي کنه هغه وی چې د موږ ماس نه چې موږ ایمان مضبوط دی یو خبره اور ډیر خلک دا سری چې هغه اختیاری تدابیر کوي او جمعه ته نه راځي لکه موږ داس نه کوي وای چې بس موږ اختیاری تدابیر کوو په موږ ودان نه راځي نو د دې باره کې مڅ خیال دی چې ډیر خلک وي چې زموږ ایمان مضبوط دی آیا زموږ د ایمان هغه شانتي مضبوط چې څنګه چې صحابه کرامو یا د پیغمبرانو او دې وخت کې خو ماته داسې نه ښکاري چې زموږ ایمان هغه دومره دی چې لکه خدای پاک په موږ په دې باندې دغه کې چې لکه موږ دا وایو چې زموږ ایمان مضبوط اصل خبره ده نه اصل خبره ده چې ته چاته وایې کنه چې الکه ماسک اچاو څه ورته ماسک اچاو نه ته جواب کې څه وایي مړه خدای شته خدای شته دا دې د دې وجه نوې چې کنه د دې ایمان ډېر مضبوط دی یا دې ډېر خیال دا دې د دې وجه وي غریب چې دې دا کار کولی نشي کار کول دې کولی نشي دې دا د دې وجه احتیاط کو دې احتیاط کولی نشي نو دې وي چې ماسک ما چاو بل لغتا یو کس ته صرف احتیاطي تدابیر اختیارې خو الله طرف ته توجه نه کوي حالان کې دسې نه دی پکار الله ته توجه پکار د ډومبنې توجه الله ته پکار ده ورسره احتیاطي تدابیر پکار دي دا د ایمان د کمزورۍ نه نه ده دا د ایمان د کمزورۍ نه نه ده چې یو کس احتیاطي تدابیر اختیار کړي مثال په توګه رسول الله صلی الله علیه وسلم باقاعده جنگونو کې ویلي دي چې بھائی ته دې ځای ودرېږه دا لس کسه پنځوس کسه په پلان کې غونډې ولاړې تاسو به نه راکوزیږي دا ټول احتیاطي تدبیرونه دي کنه دونه کسان مخکې شي دا میمنه شوه دا میسره شوه دا قلب شو باقاعده جنگي حکمت عملي اختیار کړی ده باقاعده د مدینې د حفاظت لپاره خندق کنستې وغیره نو دا حکمت عملي ده او دا احتیاطي تدابیر دا به ته بالکل اختیاري دي که د ایمان د کمزورۍ او د تاوان څه خبره نشته بل اړخته هغه خلک هم چې یا د جومات طرف ته نه صرف احتیاطي تدابیر راوړي نه الله رب العزت هم توجه پکار ده بنیاد دغه پکار اپس صاحب دا راته ووایه چې دا کله ړومبې راغله دا کرونا وایرس دا بیماري چې
رالا رالا نو دی پس خو ما اوم ډیر خندا خو مینه کوله، خیر ما اسی ګڼل ما وی چې موږ مسلمان په موږ نشی راتلی. نو بیا چې دین لک سوچ می پیوکو نو ما ته دا عذاب وخکار دی. نو ستای ادیس بارا که سو سخ خیال دی چې لکه دا عذاب دی یا چې دین امتحان دی، پدی بارا کې لک سلاز روشنایی واچوي پدی مان. صحیح خبره دا ده چې بیماری د الله عذاب دی که امتحان دی، دې باره کې هغه ځا مسلمه خبره کوي. یو بیماری په تا راغلل او تا په هغې صبر وکړه، صبر وکړه، تا شکایتونه ونه کړه، خنداګانې دې ونه کړه، نو پوه شه چې دا یو امتحان و، ته په کې کامیاب شو. او که یو بیماری په تا راغلې نه ده او یا په تا باندې راغله او تا د خدای شکایتونه وغیره شروع کړه، خنداګانې شروع کړه، نو بس پوه شه چې دا ستا طرف ته یو عذاب متوجه دی. یو بنیادی خبره ده. بل عام اسم چې طاعون یا وغیرہ دا وباګانې راځي، نو دا داسې نه ده چې په مسلمان بګنې نه راځي، نه ده دا په مکه معظمه کې راغلي دي او په یو وخت باندې په زرګونو زرګونو جنازې اوچتې شوي دي. بیا د کشان د عمر رضی الله تعالی عنہ په وخت کې باندې دا راغلی دي، رسول عمر رضی الله عنہ خپل خارجې پور رسېدلی دي او بیا واپس راغلی دي. یو بل خبره دار چې دا علامه ابن کثیر صاحب هم لیکلی، تاریخ ابن کثیر کې هغه وایي چې بالکل دا په هغه وخت کې راغلی وه او چې کله دا وبا راغله د هغه په وخت کې، نو بیا د هغه ټیم چې کوم بادشاه و هغه دا حکمت عملي دی، خپل هغه خلکو ته وایي چې ټول د خپلو ګناهونو نه توبه وباسي، نو چې خلکو توبې وباسي له بیماري خپله ختمه شوه. نو دا کله رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وایي چې کله په ځمکه باندې فحاشي عامه شي، ګناهونه زیات شي، نو بیا وباګانې به د الله رب العزت د طرفه راځي. او دا د هغې هغه یو مثال دی. او دا کشن حدیث کې هم راځي وایي قیامت ته نږدې به یو بیماری پیدا شي چې د هغې وجه به بیایي، خو ځینې بیماری به وایي داسې چې دا ګناهونه زیات شي چې تاسو ته بلېږي او دا د هغې نوم به هم تاسو د پلار و نیکه نه نه وي اورېدلی چې بایي دا بیماری د کوم اړخه راغله. او دې پسې چې بیا کومه بیماری راځي نو د هغې به د سره سبب نه معلوم. نو د الله عذاب هم دی، د الله امتحان هم دی. په کار داده چې سړی د ګناهونو نه ځان بچ کړي او د الله ربالعزت د عذاب ته په دې کې مسلمان او کافر ذکر راټینګ دا یو خبره پکې زه اضافه کوم. څوک دي دا نه وایي چې زه مسلمان یم دا کافر دی، یو څه بل څه دا خبره پکې زه خلک وایي چې بایي موږ وایي دا وایي دا رسا وجه ده، نو موږ ورته ملاوټ عام دی، غیبت عام دی، چغلی دا دادی دادی دادی. نو دې موږ ته دا وایي په جواب کې چې دا چغلی عامه ده، غیبت عام دی، نو دا خو په موږ کې عام دی، په کافرانو کې خو دا نشته. هغې خو چې دی نو دا نه کوي، یو څه بل څه. نو موږ ورته دا وایو چې دا غیبت ته کار شو یا د چغلی شو یو څه بس، دا خو زموږ په معاشره کې عام دی، دا ملاوټ زموږ په معاشره کې عام دی. کافرانو کې نور ګناهونه دي، هغوی د خدای سره شریک پیدا کړی ډایرک په ډایرکه، د خدای خلاف ورزي کوي. نو مخکې به صورت د اکثریت خلک نیک عمل سوا نو د خدای تر طرفه د رحمت دروازې کولوي، او زیات تر ګناهونه دي نو پیسرې باغ شان راځي. ابي صاحب دغه ته وایي چې لکه موږ ماسک کچولې وي نو دې سره مونځ کېږي او که نه کېږي؟ ځکه چې موږ ډېر اورېدلي دي چې لکه موږ اکثر صادر والي دا پوز هم پټک کړي، نو موږ ته ډېرو مشرانو هم ویلي، ډېرو علما کرام هم ویلي دي چې دا صادر د دې پوز نه لر کوي ځکه چې دې سره مونځ نه کېږي. نو چې موږ ماسک کچولې یا آیا دې سره مونځ کېږي او که نه کېږي؟ دا خبره خو سمه ده، دا د ښه مسلې ته پوسو که ښه خبره ده. خبره دا ده چې دا زموږ او د فقها او د احناف عامه فتوا دا ده چې یو کس خوله پټوي نو د ده مونځ مکروه کېږي، مونځ نه وي په کار داسې حالت کې، مونځ خوله ښکاره کول په کار وغیرہ. خو اوس چونکې د دې وضع متعلق دا چې چونکې یو عامه وبا ده او خلکو یره ده، ترخه ده، هر کس د بل نه یریږي چې کیدی شي درته لګېدل کېږي او پتم نه لګي، دا شی پټ دی، دا پټ دی. نو د دې وجه د ضرورت په بنیاد باندې، ګنې داسې نه ده چې عامه، د ضرورت په بنیاد باندې که چاته یو انسان خوله وغیرہ پټ کړي، دارالعلوم رحمانی نه وغیرہ دای نه دا فتوا اوس راغلې ده. ایو که چرته انسان ته داسې یره وي وغیرہ، یا اکثر د انسان نور بیماری وی یا دیګ، لکه ما تخپل تیر جمعه یو ملګری وی ماته چې زای جو اگر ډیر زیات بیمار دی کنه، بیماری تیر کړو د دې وجې جمعه مون نران لم چې چون کې دا بیماری بیا کمزوري له زور ورکې نه زم کې سينه ونه لګی راته نو ته بالکل تا تخپل دغه ملو شو، دا یې ثواب زګه سره مجبوری و. نو کدا انسان دا سي د ضرورت او د وجې چې دی یو کارو کې نه هو د ضرورت ته دی خله پټي چې ما ته بیماری ونه لګی، نو شریعت په صدا سي بندیز نه لګول، شریعت چې دی او سات ته پاره کې تنګي به پکې ډیر نه راو. صحیح سب بل ورځ می سوشل میډیا کتا، نو په دې سوال مې ځپیو نه شوما چې هغې لیکلی وه چې آیا انسانیت په کار راغی دې وخت کې او کو مذهب په کار راغی.
نو هغه په خپل لیکلو چې لکه زه ویم چې انسانیت په کار راغی، نو په دې باندې لږه روشنايي واچوي چې لکه دا څنګه خبره شوه. زه خو په دې باندې پوه نه شوم چې انسانیت په کار راغی دې وخت کې او کوم مذهب په کار راغی. نارې خپل خبره وکړه، خبره دا چې زمون نن سبا لویه مسله دا ده چې دلته چې علم وکي او په مثال په تور د دین علم یو کس کوي، نو هغه به اته کاله علم کوي کم از کم، ورنه دننه خو پکې بلا څونه څوک وي او بیا اته کاله پس خیر فارغ شي، هغې نه پس به چې دی نو هغه بیا که څوک تخصص فی الحدیث کوي، څوک فی الفقه کوي، څوک عربي وغیرہ، دار چا خپل لغاتو کې کوي وغیرہ، دار چا خپل کار دی، پس ته هغې چې دی نو بیا که څوک ابتاو کوي نو مفتی شي وغیرہ. خو مونږ ته مسله ګرانه دا ده چې فیسبوک ته کم کینی هر کس مفتی دی، فیسبوک هر کس مفتی دی، د سوشل میډیا هر کس مفتی دی، هر کس رایه ورکوي، هر یو اسلامي سکالر دی. خبره بنیادی دا چې دا خبره چې آیا مذهب زمونږ په کار راغی او که انسانیت په کار راغی وغیرہ، مونږ وایو چې انسانیت دا خبره ټیک نه ده. مذهب زبر د دوی انسانیت رسول الله صلی الله علیه وسلم نه مخکې په دې دنیا باندې انسان اوسېده که نه اوسېده؟ انسان اوسېده. دا انډیا وا مثال په تو برسوی پاک او هند یوځای هندستان به ورته وي، په دې کې به چې خاوند مړ شي ښځه به ورسره ژوندې اوسوځول، صحیح دک شان چې دی نو دا کم چې لوی لوی خلک دی، اکلیدس او افلاطون وغیره، د دې چې ته اراګانې وګوره چې کله کم یو سر چې مذهبي تعلیمات نه وو، نو هغه د ښځې باره کې چا ورته د شیطان تصور کړی، چا څه وغیره. درته صرف په دې بنیاد خبره کوم چې مذهب هغې نه راټینګ کړی، صرف انسانیت انسانیت، نو دغه شی ته جوړو. نو انسانیت دا مونږ ته مذهب راوښوده، د هغې نه مخکې به مکه مکه معظمه انسانو، خو هغې په انسانیت نه پوهېده، د یو بل به وینې څکلې، یو بل له به په کپړو کې شراب څکل وغیره، نو انسانیت څه تصور. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم راغی، نو هغه چې دی دا انسانیت خلکو ته ورښود، نو مونږ وایو چې دا انسانیت دی مذهب ښودلی دی. مونږ ته نن سبا انسانیت انسانیت مه کوي، بل که څوک وو چې ړواندې زمانو کې بیا انسانیت ولې نه مذهب، نو مونږ وایو کنتم خیره امت اخرجت للناس. په دې کې دا علما پوهېږي چې دا خیره وغیره دا مذهب او مذهب لی ده. نو ټول امتونو په خپل وخت د خیر کارونه کړي دي، خو هغه تر خپلو قومونو وغیره پورې، نو چې چا مذهب سره ځان ټچ ساتلی هغه انسانیت هم ساتلی او خدمت هم کړی دی او مذهب هم ورسره، انسانیت هم مذهب هم، نو غیره د انسانیت قدر کړی. او که چې کوم قومونو سره مذهب نه د مذهب خیال نه ساتي، نو هغه انسانیت چې دی هیڅ انسانیت انسانیت نشته. بل د مذهب په کاره که مذهب به تا ته لارښودنه کوي، مذهب به تا ته لارښودنه، د مذهب دغه کار دی. او اوس ته د میډیکل وغیره نور شعبې دي، ته مذهب دا نه منې کړی چې ته د دې دوایي مه راوباسه، مذهب ته نه منې کړی چې ته سپومې ته مه هېجه، مذهب تا ته دا نه وایي چې ته جاز مه جوړوه. دا خو ستا غلطي ده چې تا دومره په تعلیم پیسې مو لګولې، ته اوسه پورې چې دی د یو وایرس علاج روانه، بس دا د مذهب غلطي نه ده. په مذهب دې څوک نه وراړي، مذهب وایي د خلکو خدمت کوه، مذهب وایي ته مینه خوره، مذهب وایي د بل انسان قدر کوه، مذهب وایي د بل. په دې وخت کې د ټول نه لوی متحرک علما دي، خلکو سره خدمت امدادو کې دی، اړیمارو سره نږدې شي وغیرہ، دا ټول داسې دا مونږ ته مذهب خوي، دا مونږ ته چې دی نو د نن سبا دا او چې دا کوم ډېر د انسانیت چغې وایي که نه، او دا مذهب نه تاسو په خدای کې نو کېدل به مونږ قدرې نه ورځي، دی به د مونږ خیال نه ساتي، او دی به د خوا کې ګاونډي یا کلیوال به د نه ټول نه زیات خپي، یا چې دی په سوشل میډیا د خلکو لږ زړونه زخمي کوي، نو انسانیت کم دی، د خلکو زړونه چې زخمي کوي. بالکل حافظ صاحب، دا راته وایي له ډېرو ملګرو دا شکایت دی په سوشل میډیا باندې چې دا نن سبا کوم مولیان د دې په اوسنۍ خبره، مطلب چې لکه کوم سچویشن جوړ شي، کوم دا وخت مطابق خبره نه کوي، لکه مطلب زړې خبرې وي راټینګې کړي دي او نوې خبرې نه کوي. لکه نن سبا چې دا کرونا وایرس دي، په دې مهندې دا پکار دی چې دې خبرو کې او دې نه کوي. نو تاسو څه خیال دی په دې خبره باندې؟ خو به زه یو عام جواب ورکړم، بیا به دغه جواب ورکړم. یو به عام جواب دا ورکړم چې دینه لږ دا تپوس پکار دی، ته کوم عالم ته ناست، ته کوم عالم ته ناستې؟ او که ته تلې نو اول خو به چا ته ناست نه، او که ناستې نو مثال په طور د جمعې پر ورځ به صرف خطبې لتلې، او ته بیا دا اعتراض، او ته د ورځې سوپر عالم سره مې عام خلکو سره ستا څومره ناست سره استاد، ما مثال په طور زمانې ونیسه چې زه یو عالم نه یم، یو عام کس یم، د دین په حساب زه د هغې خادم یم. زما چې دې چې تر کومې نداشي شروع شوې، ما د دې باقاعده عرصه ویلي دي خلکو، چې څومره معلومات ماته شوې تر کوم حده پورې ما کولی شي ما خلکو ته وړاندې کړی،
ما ته معلوم دی گیر جابر چې څومره علما دي د خپل وخت مناسب اکثریت وکړي، داسې به یم بازي نه، داسې د دین حالی نه بازي به داسې ای به نه کړي، او اکثریت وکړي د دې خبرې باقی د احتیاطي تدابیر مخ خپل ویلي دي، او بلکې سوشل میډیا زما گوا در سو کې کتیم شي. یوا بل خبره دا ده، بل بنیادی خبره دا ده چې د وړو کې نواله لکه زمانه واره چې یو عام طالب علم او دای خادم تر د مفتی تقی عثمانی صاحب پورې، د استاد محترم مولانا شیخ مفتی ظهیر الدین صاحب پورې، د هر یو تقریر دی سړی په سوشل میډیا په پکم ځای چې ګوري، په کوم چینل چې ګوري، دای به خامخایي ای باقاعده احتیاطي تدابیر ویلي چې د ډاکټرانو په دې مقامونه باقاعده دا ویلي دي چې دا غره داسې ورته دي شینه ځان بچ کې وغیرہ یو احتیاطي تدابیر نور خلک څه ته وي، اوس که اسی اعتراض کوي نو بیا ځان خبره، او که چرته دغه ته وي نو تقی عثمانی صاحب په بیان نه، د ټول پی یو نه سو سو بیانو، بلکې د مکې مزمینه په کومې اجازه سے وغیرہ ټول کرا غره. اپس سے اجازه ته نه غواړو ځکه چې تاسو وخت کې متیره، خو دا راته وایي چې حدیث کې د دې موقع مناسبت سره دواګانې صدا سے سب نور سدا سے شته چې لکه غم گو کو هغه د کرونا وایرس نه د مصیبت نه موږ بچو. بالکل، رسول الله صلی الله علیه وسلم او د اسلام رسول الله صلی الله عالمی پیغمبر دی، ټول انسانیت ته پر رحمت دی، او اسلام چې دا عالمگیر مذہب دی، قرآن دا عالمگیر قانون دی، دا د یو موقع یا د یو حتی د یو وخت د یو قوم سره خاص نه دی، دا د ټول اقوامو د پاره دی. خبره دا ده چې ولې نشته رسول الله صلی الله علیه وسلم باقاعده د دې حالاتو بیان نه کړی چې په تاسو به داسې حالات راځي داسې داسې؟ نو یو خو په دې موقع باندې اکثریت دا د ګناهونو وجې د بندنو د ګناهونو نه هر قسم اول لی زه بل ته ګوته نه نیسم چې پلانکي داسې ډنګرې داسې دی، او پلانکي مولا داسې دی، او پلانکي وزیر اعظم داسې دی، او پلانکي صدر داسې، او پلانکي وزیر نه نه، اول لی زه ځان نه شروع واچوم چې بای زاره زه څومره غیبت کوم، څومره چې دی چغلي کوم، څومره منځونه کوم، څونه نه کوم وغیرہ، د ځان حساب کتاب دی شروع کوم، الله ته توجه کوم، لومبه دي خطوبه وباسم د ګناهونو، لومبه خدا را چې په دې موقع به بنده وي استغفار ډیر زیات ډیر زیات به استغفار کوي. صحیح، نو استغفار بیا چې ار کې اکسم استغفار سړی له وردی بسادی کوي. یو شو بل د مسلمانانو سره د خیر خیګړې کارونه شروع شي، امدادونه ځکه په دې موقع به ډیر چې دینو داسې ګیری، بلکې د مسلمان سره صرف نه د کافر سره به امداد کوي. ابر پر دنګ د دالو می دیوبن نه چې دینو ارشد مدنی سے وغیرہ ہی پہ تکڑے ہی باقی دوی جی پہ گاون کر سر ہندو ہی کو مسلمان ہی دیتا مگر آگا سر امداد ہوگا. صحیح، صدقی بڑی زیادی کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے جی پہ صدقو سرا بلاغان ختمی کی نو پہ دی موقع باندے با صدقی بڑی زیادی کے. بل احادیثو کی دی موقع مناسب دعاگان مختلف پر آگلی نی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا کسی دعا خوری دا چی بسم اللہ اللذی لا یضر مع اسمه شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم. دا چې د ساره څوک مانځنه په درې پیرې د ساره ټیم کې وای، او د کشن مازیګر پسې چې د ساره وای تر مازیګر پورې چې کومه پتون راځي خو ته به بدی د مصیبتونو نه بچ ساتي، د کشن چې مازیګر وای تر ساره پورې بسړې دی د ادا کس په خپل پک د مصیبتونو نه بچ ساتي. نو انسان د پکار جو دې سره علما په دې موقع باندې لا اله الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین دا دعا ډیره زیاته پکار دې سره مصیبتونه وغیرہ ختمیږي. نو ہم بے صدا کی دا مسلمانوں سا دے امداد سڑے شروع کی تو بس تغفار دے کئی دا دعا دے ہوئی حدیثو کے دیر راغل دے بسم اللہ اللذی لا یضر مع اسمی شیئن فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم. دک کشان چیرے بلے ورسلی لا الہ الا انت سبحانکا انی کنتو من الظالم کا مقدار واللہ مقرر یوم 313 پیرے وغیرہ 100 پیرے چی سمرہ انسان کولی شنو دونا مقدار سردو کی. پس اب دارا تو ہے چھے آخری سوال زکا چھے سازو دیر ٹیم میں وانا چھے پا سوشل میڈیا وانا نیم گو کتلا پھر چھا پھر مونگا اولی دلا چھے خلق بانگو نوی نی پا دی پا شریعت کس مقام شتی یا نیشتا لگم شریعت کشتی یا نیشتا زکا چھے مونگا دیر اولی دلا دیر پا پیز وقت ماندی مونگو اولی دل اور طول خلق لگیا دی کنا وی ارش پا چھے دینا دل لسو نوالی دل دل زوجو پور لگیا دی نو دی ماندی لگ روشنی واچو ہے. بنیادی مسئلہ دا چې دلته کم شی روزی نو هغه بنیادی تور بس لړ شي ډایرکټ تقسیم طرف ته، هغه باندې یو بل سر خلک غون خلی اصلي بنیاد د خلکو نه پاتې شي چې دا شی شتا ک نشتا یا سری په دغه سو بس نه بي بس یو بل سرون خلی ډایرکټ. خبره بنیادی دا ده چې بعضی احادیثو کې راغلي دي چې احادیثو کې راغلي لکه بلاګان و باګان وغیرہ راشي نو سره بانک سره ختمي یا مسافر نه دار وغیرہ روک شي. اگر چې دا حدیث ډیر ضعیف دی چې وبا وغیرہ راشي بانګ وای، خو
که یو انسان وی او دی خو بیا دا خلق نو یو طرف ته خدا حدیث وی ته بل طرف ته خلق وسه کار شروع کی خلق ول یو ټیم مکمل اٹا کی مثال په تر په سوشل میډیا ور شي چې بای په سبب دا لسونه یو لسو پور د شپې بانګونه وایو ارزه کې بانګونه ارزه کې بانګونه شروع شي اوس دې طرف په کسر اپاس یو غو لوي چې بای د خدا ټیم خاص ک نو دې بدعتی شو د دا بانګ صحیح نه دی دا هغه طرف کسر اپاس یو غو ما حدیث کې لیدلې دي خیر وغیرہ نو منځمه خبره دا ده بنیادی خبره دا ده چې بای ټیم دې نه خاص کړي کار کور لري کس نه بوزي چې بای ته برا ته بانګ په خپل خوخه په منځمه لار دادا مناسبه په خپل خوخه دی یو کس راشي او کور دی یو ګوټ کې ودریږي او کدا پاسه وي کار دې په خپل خوخه دی سټې مون درزه وي د شپې وي سټې دې بانګ وي نو کی دې ش الله رب عزت ور سر و باغان ختم کې خو ټیم بوله نه ټاکي بیا بدعت دې لازمی کې یو ټیم بوله نه ټاکي وغیرہ نو بس دا بنیادی خبر او بل دغه اذان دا نه سنت دی نه مستحب دی نه واجب دی نه فرض دی جګړه دی پیسوک نه هیڅ نه دی مباح د علاج په تور نه ثواب دی نه عذر د علاج په تور یو علاج دی کسو کې وکینو بس خدو کو وینې کینو بس په صدقه نه ده خو موږ دغه شیزان لډیر زور ورکو دی خو رسول الله صلی الله علیه وسلم یو مضبوط علاج خو له چا صدقه ده هغه سره موږ جیب خالی کی موږ کا غنه کو الله دې راله توفیق راکړي امين امين صحیح نو راغلی یو ہدایت الرحمن پہ صحب اللہ وقت رکھ داغا ڈیرا شکریہ دا کوما پری دو نے بزی ٹیم کے او اس بدن اجازت واڑو دلوی اللہ پامن السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ